لکه حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دا هغه روایت سره حدیث دی هغه فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل من یأخذ مني 5 خصال څوک دی چې مانه دا 5 خویونه واخلي او په دې 5 خویونو او عادتونو باندې د عمل وکړي یا دا هغه چاته اوښیي دا 5 خویونه او عادتونه چې هغوی فی عمل وکړي یعنی یا فی دی په خپله عمل وکړي یا یې نورو خلکو ته د دې تعلیم ورکړي او هغه نور خلک په دې باندې عمل وکړي. ابو هريره رضی الله تعالی عنه هغه ویل یا رسول الله زه به په دې 5 خبرو باندې عمل وکړم. دی فرمایي ابو هريره رضی الله تعالی عنه فاخذ بیدي نبی کریم صلی الله علیه وسلم زما لاس ونیو فعدهن او دا 5 راته وشمارل یعنی لاس یې ونیو راته ویل دا د یو دا 2 دا 3 داسې یو خبرې راته وشمارل او وی فرمایل چې هغه 5 خبرې دا دي چې اتق المحارم تكن اعبد الناس د محارمو نه ځان وساته د محارمو نه فریض وکړه. محارم هغه څیزونه دي چې هغه الله حرام کړي دي الله بند کړي دي الله ترې نه منې فرمایي قرآن مجید کې دې ته محارم او محارم هغه چاته م وایي چې د هغوی سره نکاح کول حرامي محرم چې ورته وایي ځکه هغوی سره د نکاح د کولو نه فریض پکار دی هغه نو د محارمو نه ځان وساته د حرامو کارونو نه د ناجایزه کارونو نه نو تکن اعبد الناس ته به بیا په ټولو خلکو کې د ټولو نه زیات عبادت کوونکی جوړ شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې قول او د دې جملې نه دا معلومیږي چې اصل عبادت او د عبادت قبلېدل دا په دې خبره کې دي چې یو مسلمان دی د حرامو نه ځان وساتي. ځکه ابو هريره رضی الله تعالی عنه هغه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل اتق المحارم تكن اعبد الناس ته د حرامو نه ځان وساته نو ته به د ټولو خلکو نه ښه عبادت کوونکی به ته شي. دې ته تقوا وایي دې ته فریض وایي دې ته فریضګاري وایي. دویم یې ته وفرمیل وارض بما قسم الله لك تكن اغنى الناس الله چې تعالی کوم څیز تقسیم کې درکړی دی په هغې راضي شه په هغې خوشحاله شه. هر څومره چې تعالی الله لیکلي او درکوي په دې حالت الله شکر ادا کړه. نو کله چې ته د الله په تقسیم باندې راضي شي نو تكن اغنى الناس ته به د ټولو خلکو نه ډېر زیات غني جوړ شي ډېر مالدار به جوړ شي. ته ځکه اصل غنا چې ده هغه د غنا النفس د زړه غنا د زړه چې زړه مالدار شي. دا ظاهري مالداري د دې اهمیت نشته دی. اصل اهمیت هغه د زړه د مالدارۍ دی. یو سړي سره هیڅ هم نشته خو زړه یې غني دی دی د الله شکر ادا کوي دکې قناعت دی دکې په لږه باندې صبر دی دا غني دی. یو سړي سره هر څه ورسره دي خو بیا یې هم زړه وږی دی نو دا غني نه دی دا فقیر دی دا فقیر دی. ځکه د الله په تقسیم باندې رضا پکار ده چې یا الله تا ماله دا څومره څه راکړي دي په دې زه راضي یم. بس که دا لږه ده او که ډېره ده خو تا راکړې ده په دې زه راضي یم. دې ته رضا بالقضا وایي د الله په فیصلو باندې رضا اختیارول خوشحالېدل. درېیم یې ورته وفرمیل واحسن الی جارک تکن مؤمنا. ابو هريره د ګاونډي سره احسان کوه ګاونډي سره نیکۍ کوه د ګاونډي د حقوقو خیال ساته نو تکن مؤمنه ته به مؤمن جوړ شي. ځکه بل حدیث کې راغلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا وفرمیل چې تاسو کې یو سړی قسم په الله دی چې مؤمن نشي کېدی تاسو کې یو سړی مؤمن نشي کېدی تاسو کې یو سړی مؤمن نشي کېدی. 3 ځلې وفرمیل صحابه وفرمیل څوک مؤمن نشي کېدی؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل هغه کس چې د چا نه د ده ګاونډي د ده د تکلیفونو نه په امن کې وي دا مؤمن نشي کېدی. که هغه ستا د کور ګاونډي دی که هغه ستا د دکان ګاونډي دی که هغه ستا د ځمکې او د جایداد ګاونډي دی ستا د کور ګاونډي دی د هغه بچي تا نه په امن کې نه دی هغه ستا نه په سکون کې نه دی هغه ته ته تکلیفونه ورکې. د دکان ګاونډي دی هغه تا نه په امن کې نه دی او دا کوشش دی چې د هغه نه زه دا ګاګ دا خپل طرف ته راواړو دا یې کوشش کې
او کاغه ستا د فټي ګاونډي دی او د هغه فصل او فټي ته نقصان رسې نو ته مؤمن نه نبي کریم صلی الله علیه وسلم ځکه الله رب العالمین د ناکاره خلکو تذکره چې قرآن کې کړې ده نو دا یې فرمایلي چې ویهلک الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. بعضې هغه خلک دي چې هغوی د خلکو فصل او نسل تباه کوي، د خلکو فصل ته نقصان رسوي، خلکو نسل ته نقصان رسوي. الله فرمایي د الله فساد نه دی خوښ او مفسدین هم نه دي خوښ، ورانکاري د الله نه دي خوښ. ځکه ورته نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ته د خپل ګاونډي سره احسان کوه، نیکي کوه، نو ته به مؤمن جوړ شي. څلورم نمبر ته وفرمایل واحب للناس ما تحب لنفسك تكون مسلما. کم څه چې د خپل ځان دپاره خوښې هغه د نورو خلکو دپاره هم خوښ کړه، نو ته به علي مسلمان جوړ شي. کم حالت هغه ستا د خپل ځان دپاره خوښ دی، دا حالت د بل دپاره هم خوښ. ستا ځان موړ خوښ دی نو بل هم موړوالی خوښ. ستا خپل ځان په جامه باندې فټ خوښ دی نو بل هم په جامه باندې فټ خوښ کړه. ستا عزت خوښ دی نو بل هم عزت ورکړه. او ته د بل نه ذلت نه قبلې نو بل هم ذلیله کوه. او خپل ځان دی په حلال مال باندې مالدار خوښ دی نو د بل دپاره هم دا سوچ وکړه. دا نه ده چې دا هر څه زما خوښ دي او که بل ته میلاویږي نو په هغې مېړه خفه دی چې دا بل ولې داسې شو. زما 2 جرې به پټي 15 منه وکړو نو د بل نه دا 40 ولې کړي. ما سره ګاډی نشته نو دا د بل سره ولې دی. زما کور کچه دی د بل دا پوخ ولې دی. معاشره کې د عزت ولې دی. دا خبرې د اسلام خلاف دي. ځکه ورته نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل کوم څه چې ځان له خوښې هغه بل له خوښ که نو ته به مسلمان شي. 5م نمبر کې ورته وفرمایل ولا تکثر الضحک، خندا ډېره مه کوه. ځکه ډېره خندا چې ده تمیت القلب، دا زړه وجني. دا هم نه ده چې یو انسان ټول عمر په تندي باندې 12 بجه وکړي اړو خندا او مسکای اړو په خوله راځي نه، دا قسم الله ته ناخوښه ده. بلکې کله ناکله خندا او کله ناکله هم داسې بغیر خندا دا د یو مؤمن چون. دا 5 خبرې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ هغه ته فرمایل چې دې 5 خبرو باندې عمل وکړه، یا هغه چاته وښایه چې هغه عمل وکړي